بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه کولای شو یو ښکلی او شایسته تصویر جوړ کړو؟ د ښکلي او شایسته تصویر د جوړولو لپاره زموږ لپاره درې اپلیکیشنې پکار دي چې ما مخکې ډاونلوډ کړي دي. تاسو به لومړی لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به تاسو دغه درې اپلیکیشنې ډاونلوډ کړئ. یوه د بیوټي کام په نامه چې دا یوه کامره ده، او بل چې دی کالر چینج او بل چې دی اوټ فوټو کټ فرست. دغه درې اپلیکیشنې به تاسو ډاونلوډ کړئ. نو زه تاسو ته اوس طریقه ښیم چې څنګه په دغه کې موږ کولی شو یو ښکلی او ښایسته تصویر جوړ کړو چې ټوله نړۍ راته حیرانه شي. نو راځئ دا وازیو دې باندې بیوټي باندې تاسو دلته کلیک وکړئ، لاړ به شئ، یو پوسټ به تاسو څنګه کوئ انتخاب کړئ. مثلا زه دلته رسمه عکسونه ګورم خپل. مثلا زه دا عکس څنګه کوم انتخابوم. مثلا زه یو عکس دلته انتخابوم. مثلا دا عکس نو تاسو به بیوټي باندې کلیک وکړئ. دلته به راشئ په د برایټون باندې به کلیک وکړئ. برایټون نه دی، دا د شفافیت لپاره دی. مثلا دلته تاسو ته طریقه هم ښودلې ده. نو راځو چې تاسو هر ځای په دو باندې برش کړئ، هغه ځای څنګه کېږي صافیږي. زه به دا سایز غټ کړم، دا دی. دا دی وشو. اوس وګورئ دونه تغییر پکې راغی. اوس راځم پوزې ته. دو پوزه ګورئ دونه ډوله ده. دا کلک داسې کم، دا پوزه مې ورداسې که. که غواړئ چې لږ نور ایم کړئ نو بیا به راشئ دوامواري به کلیک وکړئ، لږ نوره به یې غوړئ کړئ. وینئ دونه شو. نو دونه به وروسته تاسو بل څه کار وکړئ، را به شئ دلته هایټ ته به راشئ. هایټ مثلا غواړئ تاسو کوم ځای کش کړئ، لوړی کړئ.
زه به دلته داسې ونیسم، دا دی، بیا لږ نور هم غټ کړم، دا دی، انشاءالله چې نور به بس وي. اوس راځم د دو مخ ته ګورئ دغه تورې دانې، دا ته لرې کړم، په ایک نوب باندې به کلیک وکړئ، دلته به راشئ، مثلا دو ته ګوره، صحیح شوه، مثلا دو ځای ته ګوره، دا دی، وشه مثلا تر دو ځای پورې څنګه شو راغله، ښه، اوکې، اوس یې مخ صافي و. په کدی هغه ځایونه چې لږ تور غونته دی هغه صافي و. صحیح شو، ګوره ورته دونه فرق پکې راغی، مثلا دا رنګونه دي، سره کوم رنګ چې تاسو خوښېږي ورکړئ، زه رنګ نه ورکوم، زه ورته وایم چې اگزیت، مثلا کوم ځای ډډ وي، دا ځایونه تاسو کولی شئ چې اضافه یې کړئ، او دا چې دی دلته دغه سپینوالی وي، دا دی، که سترګې وړې کوم ځای هم پرې غټ و، ته ګوره، دا د سترګو دپاره دی، خو که تاسو هر ځای غواړئ کولی شئ، مثلا دا دی، ښه، که غوږ سپینوئ د دوزو اینو کولی شئ. اوس راغلو دا ځای، زه اوس غواړم دا څنګه کړم، سیو کړم، سیو شو، د ما عکس په ګالري کې اوس څنګه شو، سیو شو، اوس د دو ځای ځمه، وځم، راځمه کالر چینج ته، یارې کالر چینج ته نه رسم،
یارې راځمه اوټ کټ ده دلته کټ فوټو ووایي ګالري به انتخاب کړئ ګالري نه به زه همدغه عکس انتخاب کړم